السلام علیکم. زه رفیع الله د کابل څخه راغلی یم دلته ډاکټر صاحب خواته، او زما د مورو تکلیف و L4 L5 کې. کابل کې ما ډېر ډاکټرانو ته لاړم، غټ غټ ډاکټرانو ته لاړم، هغلته ما د دې علاج کوو. نو ټولو ډاکټرانو ما ته همدا مشوره راکړل ته به اپریشن کې، اپریشن نه بغیر ستا علاج ناممکنه دی. نو هغې نه بعد بیا زه راغلم دلته لاهور ته ډاکټر صاحب خواته، او دیو زما علاج شروع کړو. ولکه دیو ما ته ویلي ستا به تقریبا 4 سیشنه یا 3 سیشنه لګېږي، یو سیشن د 6 ورځو وي دلته. نو موږ چې سیشن شروع کړو، اول سیشن سره زه بهتره وم، ښه وم، ما چې کوم درد مرد و هغه غلی شو. بیا یو سیشن موږ بل لګوو، اوس زه بالکل ښه یم. نو اکثره سي مریضان شته دی چې د مورو تکلیف لري او مشکل لري، ډاکټران ته د اپریشن وایي. نو که تاسو د اپریشن نه بچ کول غواړئ نو دلته یو وارې راشئ، حتما ډاکټر صاحب ستاسو علاج کوي انشاءالله.